بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. دوه قسمه د پرایسینګ میتھډز بنن مونږه ډیسکس کوو. یو مارکیټ سکیمینګ پرایسینګ سټریټجی او دویم پینیټریشن پرایسینګ سټریټجی. نو دې ته پرایسینګ سکیمینګ هم ویل کیږي او پینیټریشن ورته هم ویل کیږي. دې ته مارکیټ سکیمینګ پرایسینګ سټریټجی او پینیټریشن پرایسینګ سټریټجی ورته هم ویل کیږي. Market skimming pricing strategy ستوي setting a high price for a new product to skim maximum revenues layer by layer from segments willing to pay the high price. یعنی مارکیټ سکیمینګ پرایسینګ سټریټجی نه مراد چې کله تاسو یو نوې پروډکټ مارکیټ ته راوباسئ او هغه داسې نوې پروډکټ وي چې د هغې کمپیټیټرز نه وي یا بالکل لږ وي او تاسو ته پته چې داسې پروډکټ لکه ډیر په مشکله باندې جوړیږي او په دې باندې ریسرچ ډیر شوی وي، په دې باندې خواري محنت ډیر شوی وي، نو هغه نوی پروډکټ دپاره بیا مونږه مارکیټ سکیمینګ پرایسینګ سټریټجی انتخابو. مارکیټ سکیمینګ پرایسینګ سټریټجی کې مونږه قیمتونه عموما های اګدو، یعنی ډیر زیات قیمتونه د هغه پروډکټ دپاره مونږه انتخابو ځکه چې هغه نوی پروډکټ وي، بل څوک هغه نه جوړي، بل چا انوینشن د هغې نه کړي. لکه څنګه چې آیفون وغیره تاسو وګورئ چې دا کله د یو ماډل په یو کال کې راوباسي او تاسو خپله سوچ وکئ چې د هغه یو ماډل قیمت څونه زیات وي. نو مارکیټ سکیمینګ پرایسینګ سټریټجی هغه طریقې ته ویل کیږي چې د نوي پروډکټ دپاره تاسو زیات قیمت انتخاب کئ چې تاسو د مارکیټ نه زر تر زره زیات نه زیات پروفیټ هغه حاصل کئ. نو وخت تیریدو سره سره بیا ستاسو که کمپیټیټر راځي هم نو مارکیټ نه به تاسو های پروفیټ جنریټ کړي وي یا زیات نه زیات ګټه یا پروفیټ به تاسو حاصل کړي وي. مارکیټ پینیټریشن پرایسینګ سټریټجی څه ته وایي چې setting a low price for a new product in order to attract a large number of buyers and large market share. چې کله یو نوې کمپنی مارکیټ ته راشي او هغه نوې پروډکټ مارکیټ ته راوباسي نو عموما د هغې فوکس په دې باندې وي چې مونږه مارکیټ ته انټر شو، خلک زمونږ پروډکټ اکسپټ کړي، خوښ کړي، ولې چې زمونږ کوالټي ډیره زیاته ښه ده او مونږ قیمتونه کم ساتل غواړو. د نوي پروډکټ دپاره کم قیمت په دې وجه باندې انتخابوي. پینیټریشن پرایسینګ دې ته ویل کیږي چې تاسو د نوي پروډکټ دپاره کم قیمت انتخاب کوئ. کم قیمت په دې وجه باندې انتخابول غواړي چې مونږ مارکیټ کې نوي یو، نو مارکیټ کې زمونږ د پروډکټ کیدای شي کمپیټیټرز وي، خو مونږ غواړو چې یاره ښه پروډکټ کوالټي پروډکټ په کم قیمت باندې ورکو چې زیات نه زیات کسټمر زموږ طرف ته اټریکټ شي او زموږ پروډکټس اخیستل شروع کړي. نو په دې وجه باندې بیا زموږ سیل زیاتیږي او وخت سره سره بیا زموږ پروفیټ کې اضافه راځي.